نرو امپلس یا ځینې بوکس چې کومه دي د ټاپک دپاره به اکشن پوټنشل اکشن پوټنشل لفظ یوز کوي اکشن پوټنشل چې تاسو ته یو خبره کلیري چې زموږ په باډي کې دوه قسمه سیلز دي on the basis of excitation یو excitable سیلز دي یو نان excitable سیلز دي چې دا کنسپټ تاسو درسي ښه excitable او یو څه دي نان excitable سیلز دي نان excitable سیلز دي excitable cells موږ هغې ته وایو چې کله موږ هغې ته یو پراپر stimulus about threshold provide کو یا threshold نو په هغې کې موږ څه electrochemical changes produce کیږي او په هغې کې in the form of wave زموږ څه electric current یا electrochemical دا wave propagate کیږي دې قسم cells ته موږ څه excitable cells وو non excitable cells هغه cells دي چې په هغې کې زموږ څه دا electrochemical changes یا په دې کې اکشن پوټنشل نه جنریټ کیږي نان ایکسایټبل سیل زموږ په باډي کې کومې دي سلیمانه ماهیبه نان ایکسایټبل سیل نیوراګلیل سیلز ښه نورې کومې دي نان ایکسایټبل سیلز شاباش حیاته نور دا درته ما ویلیو تاسو خو ریپیټ رانیستی که نه مان الله خانم زموږ د باډي آل سیلز چې کومه دي دا نان ایکسایټبل سیلز دي ښه آل سیلز دا څه دي نان ایکسایټبل دي ایکسپټ ایکسایټبل سیلز په دې خبره پوهېږئ اوس ایکسایټبل سیلز کومه دي ما تاسو ته ویل چې آل سیلز دا نان ایکسایټبل دي خو ایکسپټ څه ایکسایټبل سیل نو ایکسایټبل چې موږ وپېژنو نان ایکسایټبل په خپله پاته شوی تاسو اوس نان ایکسایټبل نه پېژنئ نو نان ایکسایټبل سیلز زموږ څه ایکسایټبل سیلز کومه دي نرو سیلز او نور یو خو نرو سیلز دي یو نیوران دي ښه ایکسایټبل سیلز چې کومه دي نیوران دا خو ډېر ماشومانو ته هم دا پته ده نیوران پلس نیوران پلس مسلز نیپران ښه شی نیپران نیپران نه علاوه چېرته څه بل نوم اورېدلی دی دا ایکسایټبل نه دي چې ران رانس پکې راځي دا ته چا غلطه خبره کړې ده چې ران رانس پکې راځي نیوران دي یا مسل سیلز دي دا زموږ څه ایکسایټبل سیلز دي موږ به اوس ګورو چې زموږ څه په دې کې نو خو بس چې په کوم ځای کې ضرورت دی هلته الله تعالی جوړ کړي دی چې په کوم ځای کې ضرورت نشته دلته یې نه دي جوړ کړي اوس وګورئ موږ به د نیورانز د ریسټینګ کنډیشنز او یا د اکشن پوټنشلز خبره کوو او یا د مسلز موږ به د اگزامپل لپاره نیورانز والو تاسو یو خبره یاد ساتئ چې زموږ څه ایکسایټبل سیلز دي او که نان ایکسایټبل سیلز دي یو خبره یاد ساتئ که ایکسایټبل سیلز دي او که نان ایکسایټبل سیلز دي فار ایگزامپل دا زما څه نیوران دی دا نیوران دی د سمپل ډایګرام اف د نیوران درته د جوړوم صحیح ده او دا زموږ څه آر بي سي ده دا خو پېژنئ که نه آر بي سي ده یا زموږ څه نور سیلز دي فار ایگزامپل دا زموږ څه مسلز فایبر دی دا مسل فایبر دی مسل فایبر دی که تاسو هر څنګه سیل فار ایگزامپل دا زما یو جنرل سیل دی عام سیل دی په دې خبره پوهېږئ دا ما ډفرنټ سیلز جوړ کړو کله چې ما وویل چې زموږ څه سیل چې کومه دی سیل دا زموږ څه په ریسټینګ کنډیشن کې دی نو که یو سیل په ریسټینګ کنډیشن کې و او که هغه په ایکشن کې و یا په ایکټیو حالت کې و نو د هغې په دې سیل ممبرین باندې یا په دې سیل باندې یا انسایډ یا آوټ سایډ د سیل به زموږ څه ډسټریبیوشن اف چارجز که نارمل تاسو وګورئ په یو ریسټینګ کنډیشنز کې چې کم چارج ډسټریبیوشن زموږ څه په ممبرین باندې هغې ته موږ ریسټینګ ممبرین پوټنشل وو څه ورته وو ریسټینګ ممبرین پوټنشل په دې چپټر کې یا مخکې که چېرته ما داسې لفظ یوز کوو چې د نیورانو دپاره ما ویل چې ریسټینګ ممبرین پوټنشل یا د مسلز دپاره ریسټینګ ممبرین پوټنشل یا د نور دپاره نو چې تاسو ته کلیري په ریسټینګ ممبرین پوټنشل کې زموږ څه نارملي داسې کاري چې بار آوټ سایډ د سیل زموږ څه پازیټیو چارجز دي آوټ سایډ اف د سیل څه پازیټیو چارجز دي او ان سایډ د سیل زموږ څه شی نیګیټیو چارجز دي اوس د هر یو سیل زموږ څه
د هر یو سیل زمونږ سره د دې چارج ډسټریبیوشن بدلي ریسټینګ ممبرین پوټنشل موږ وو چې زمونږ سره د اکسایټیبل سیلز دا د 70 ملي وولټ نه واله د 90 ملي وولټ پورې موږ اخلو خو د دې څه موږ د نیګیټیو علامات کوو د نیګیټیو نشان ورڅه کوو موږ وو چې ماینس 70 ټو ماینس 90 ملي وولټ د دې مطلب څه دی د دې مطلب دا دی که تاسو دا ممبرین زمونږ سره چک کوئ او دا سیل چک کوئ نو که تاسو دا کوم زمونږ سره چارجز دي دا وشمارئ نو په دې کې به نیګیټیو چارجز زمونږ سره سیوای ایز کمپیر ټو د پازیټیو چارجز نو د دې دپاره موږ ووایو چې انسایډ چوک کې نیګیټیو چارجز دي او انسایډ نیګیټیو چارجز د وجې نه موږ ووایو چې زموږ سره ممبرین پوټنشل نیګیټیو دی نو د دې مطلب کلیر شو د دې خبرې نه چې نیګیټیو چارجز به چېرته زموږ سره سیوای انسایډ نو په ریسټینګ ممبرین پوټنشل کې چې موږ کوم ځای کې د کوم سیل خبره کوو نو یو خبره چې تاسو ته یاد چې دا به زموږ سره نیګیټیو چارجز په دې دننه څه سیوای دا به د ریسټینګ ممبرین پوټنشل موږ خبره کوو ریسټینګ ممبرین پوټنشل آی تھنک ستاسو په بک کې به ماینس 60 ورکلی 70 ماینس 70 نه د ماینس 90 پورې موږ اخلو صحیح ده که د آر بي سي خبره وکړئ نو دا زموږ سره ماینس 20 ملي وولټ نه موږ د ماینس 40 ملي وولټ پورې اخلو ډفرنټ سیلز چې کومه دي په دې رینج کې دي زموږ سره نان اکسایټیبل سیلز خو اکسایټیبل سیلز په دې کې دي ښه ستاسو سره د آر بي سي اکشن پوټنشل یا ریسټینګ اکشن پوټنشل خو په دې کې نه وي خو ریسټینګ ممبرین پوټنشل که د مسلز تاسو والی نو ما تاسو ته وویل چې دا ماینس 70 یا ماینس 90 ماینس 90 ملي وولټ ورې دا موږ اخلو نو دا ریسټینګ ممبرین پوټنشلز دي او ما تاسو ته کلیر کړه چې بار آوټ سایډ زموږ سره کم چارجز دي پازیټیو چارجز دی او انسایډ کم دي نیګیټیو چارجز چې دا خبره تاسو ته کلیري په اکشن پوټنشل کې زموږ سره دا کنفیګوریشن الټه شي پازیټیو دننه لاړ شي آوټ او نیګیټیو آوټ سایډ راشي موږ به اوس دلته په دې ځای کې په یو نیوران به جوړو ټیپیکل نیوران او یا به مسلسل جوړو چې څه شی ستاسو خوښو او په هغې کې به موږ اکشن پوټنشل جنریټ کوو سټیمولس به راولو موږ به ګورو چې په دې کې به اوس کم چینجز راځي او په دې کې به دا زموږ سره تقریبا په کم سپیډ باندې او یا په کومه طریقه باندې زموږ سره دا میسج پراپیګیټ کیږي یا امپلس به څنګه زموږ سره ځي نو د هغې دپاره چې دا خبره تاسو ته که تاسو ته څوک ووایي چې ریسټینګ ممبرین پوټنشل د کم کم سیلز شته دی نو ستاسو به انسر چې زموږ سره ریسټینګ ممبرین پوټنشل په کم سیلز باندې شمارې ور امان الله شمارې په مسلز کې مې نور ریسټینګ ممبرین پوټنشل به په کم سیلز وي په اکسایټیبل به صرف نه ښه دقه له مې تپوس وکړو په آل سیل اف د باډي بی ریسټینګ ممبرین پوټنشل مې درته پکې د آر بي سي ځکه جوړه کړه چې ما ویل دا خبره درته کلیر شي چې د ریسټینګ ممبرین پوټنشل زه کوم نو دا به په آل سیل باندې خو اکشن پوټنشل چې اوس موږ کوو نو هغه به صرف زموږ سره نو د دې د وجې نه موږ ووایو چې ریسټینګ ممبرین پوټنشل په ټولو باندې شته دی چې تا ته یو سړی ووایي چې ستا څه کم سیل اکسایټیبل دي نو هغه د ریسټینګ ممبرین پوټنشل د وجې نه اکسایټیبل نه دي هغه د اکشن پوټنشل د وجې نه اکسایټیبل دي نو د دې دپاره ما چې تا ته دا خبره کلیر شي چې ریسټینګ ممبرین پوټنشل په هر سیل باندې شته دی چارج ډسټریبیوشن انسایډ دننه پروټین دی ټول نیګیټیو پروټین دی په ممبرین باندې خپل چارج دی په دې کې پمپس لګېدلي دا به خبره کوو چې دا څوک دا نیګیټیو بار ته ولي څوک پازیټیو دننه ولي څوک پازیټیو بار ته ولي څوک یې دننه ولي په کومه طریقه دا کنفیګوریشن زموږ سره مینټین شوی په هغې به اوس خبره وکړو خو چې دا راته کلیر وي چې ما تاسو ته د آر بي سي جوړه کړه نو دا مې تر دې دپاره جوړه کړه چې د دې آر بي سي تاسو ته پته وي چې په دې باندې زموږ سره ریسټینګ ممبرین پوټنشل شته دی او اکسایټیبل کې به صرف زموږ سره اکشن پوټنشل وي په دې دوو کې به زموږ سره څه دا مې راته غټ غټ ولیکل اکشن پوټنشل دا به اوس بیرته ورانوم خو چې تاسو یې صرف میمورایز کوئ او ستاسو په ذهن کې کېږي نو په دې دوو کې به اکشن پوټنشل وي په دې کې به موږ دا نیوران رلو او د دې نیوران به موږ اکشن پوټنشل معلومو چې په کومه طریقه به جوړېږي د هغې لپاره به دا ځای لږ ورانوم او دا نیوران چې کومه دی موږ به د سپاینل کارډ نه دا دغه کوو د دې کنیکشن به سپاینل کارډ سره کوو که د ایکسپلینیټري پرپز دپاره د یو سپاینل کارډ جوړ کړم فار ایګزامپل دا زموږ سره یو سیګمنټ د سپاینل کارډ جوړوم سپاینل کارډ زموږ سره تاسو خو ویلې سپاینل کارډ که نه چې سپاینل کارډ زموږ سره ایچ شیپډ په دې مینس کې یا د فورامین میګنم سره داسې خاص سر مې رات شه فورامین میګنم دلته څه کوم هغه ایچ شیپ دا ایچ شیپ فورامین میګنم چېرته فورامین میګنم خو زموږ سره هغه سوری دی په کوم چې سپاینل کارډ راوځي نو دا خو موږ سپاینل کارډ کټ کوو سټرکچر انټرنل سټرکچر جوړو
بس څه به ووایم نو دا ما تاسو ته په کم کلر باندې جوړ کړی تاسو چې کله واړوئ په ګرین باندې یا هغه یو ورته بټرفلای شیپ وایي که نه نو بس که بټرفلای ورته ووایو که ګرین ورته ووایي ایچ شیپ دی ښه ایچ شیپ به ورته ځکه ووایو چې ایچ شیپ موږ ډېر زیات پیژنو صحیح ده دا په دې باندې پیږئ دا سپاینل کارډ دی د دې نه د دې پوسټیریر سایډ ته چې کومه دی دې ته زمونږ دا نیوران راځي ښه د دې دلته سوما یا سیل باډي ده او دا د دې یو دغه تلی دی فایبر تلی دی او دا د دې بل راغلی دی دا ما تاسو ته یو نیوران جوړ کړو صحیح ده په دې نیوران کې که تاسو وګورئ دا ما د دې ممبرین جوړ کړو په دې کې به موږ اوس ایکشن پوټینشل پروډیوس کوو څه به پروډیوس کوو ایکشن پوټینشل به پروډیوس کوو او هغه ایکشن پوټینشل به موږ ټریول کوو سپاینل کارډ ته چې څنګه زموږ څه میسیج ځي که تاسو دا ممبرین چک کوئ نو په دې کې الله تعالی دلته سپیشل ټایپ اف پمپس جوړ کړي ښه د دې سپیشل ټایپس اف پمپس کار دا دی چې دا زمونږ سره آل دی ټایم سوډیم چېرته راولي دا سوډیم بار ته پمپ کوي سوډیم او پوټاشیم څه کوي پوټاشیم انسایډ پمپ کوي پوټاشیم انسایډ پمپ کوي اوس وګورئ دا چې کله پوټاشیم انسایډ پمپ کوي نو درې سوډیم چې کومه دي درې دا بار ته راولي او دوه پوټاشیم څه کوي انسایډ ولي په سوډیم باندې پازیټیو چارج دی او په پوټاشیم باندې پازیټیو چارج دی اوس وګورئ کله چې دا پوټاشیم دننه ولي نو د دې مطلب دا دی چې دا زمونږ دا اکټیولی ولي ښه دا چې کله بار ته ډېر راشي نو بیا دا د کنسنټریشن ګریډینټ خلاف کار کوي اټ مینس چې دا زمونږ سره ای ډي پي چې کومه دي ای ډي پي دا ای ټي پي یوټیلایز کوي دا کنورټ کیږي ای ډي پي ته او انرژي یوټیلایز کوي نو دا زمونږ سره یو د څنګه چې ای ټي پیزس کار کوي نو دا داسې کار کوي ښه انرژي یوټیلایز کوي چې یو خبره تاسو ته دا کلیري چې دا د دې پمپ د وجې نه سوډیم پوټاشیم پمپ دی دا کنټینیوسلی بار ته ایکسټرا سیلولرلی زمونږ سره سوډیم ولي او پوټاشیم انټرا سیلولرلی ولي اوس وګورئ دا پوټاشیم که دې پمپ زمونږ سره دې پوټاشیم جی نو ولي یې دا یې ولي دننه که نه نو اوس حقیقت له راځو که نه مخکې موږ ته صرف فتح وه چې یي نو اوس نن ته خبر شو چې دا ولي دننه ځي په خپل هلته نه یې پیدا ښه دا درته ما وویل چې کنټینیوسلی دا ولي نو هلته ولي که یو سړی ته ورته ووایي چې انټراسیلولرلی زموږ سره پوټاشیم ډېر دی او ایکسټراسیلولرلی سوډیم بار دی هغه درته ووایي چې ولې نو بیا به څه جواب ورکوې د نن ورځې پورې ستاسو جواب نه و خو نن به ورته وایې چې سوډیم پوټاشیم ای ټي پیز دی او هغه انرژي دغه کوي او بس دننه یې ولي بار ته چې دننه یې ولي بار مې خو کمي دا زمونږ سره ستاسو په بک کې به ورکلی چې څومره ټایمز دننه سیوا دی بار خو به مې که نه د بار نه ولي 30 ټایمز او 10 ټایمز نو دا دننه ولي یو بار که یو سړی درنه مخکې خو موږ جسټ ویلو چې سیلز آر د بیگز اف پوټاشیم ویچ آر فلوټینګ ان د سی اف سوډیم خو چې تاسو ویلو چې ولې نو بیا بل ترته دا کلیر شوی وی خو چونکې مخکې خبرې را روانې کلیر کېږي ما تاسو ته ویلي چې بایو موږ کله انټ کوله نو بیا به تاسو ته کلیر شي چې مسلې څنګه کېږي و زموږ خو لا 50% بایو هم نه ده ویلې چې 50% پوره شي دا یو خبره کلیر شو چې سوډیم دننه ولي دې نه هټ کر په دې ځای کې زموږ څه نور چینلې دي دا چینلې دي دا پوټاشیم لیکي چینل دي دا پوټاشیم آل د ټایم بار ته ولي ښه پوټاشیم څه کوي آل د ټایم بار ته ولي خو دا یو خبره زه تاسو ته کلیر کړم ښه په دې ځای کې درته وړوکې شانته خبره کلیر کوم زمونږ سره چې کله موږ دلته اوس ډسکشن کوو که نه کوم ډسکشن موږ کوو زموږ ټارګټ به څه او موږ به په کومه طریقه دغه کوو اوس په دې ځای کې به زموږ ټول بزنس د سوډیم او پوټاشیم صحیح د څه به د ستون نوستو چې انسایډ او آوټسایډ د دې دپاره به موږ ډېر شیان ډسکس کوو یو به موږ د دې دپاره پمپس ډسکس کوو پمپس پرې خبره پوهېږئ
یو به موږ د دې لپاره چینل ډسکس کوو. چینل یو به د دې لپاره موږ ګیټس چې کومه دي ګیټس دا به ډسکس کوو چې دا تاسو ته کلیر وي. په دې پمپس کې یا په چینلز یا په ګیټس کې چې دا خبره تاسو ته کلیر وي چې کوم ګیټس دي زمونږ سم، نو په دې ګیټس کې به بیا موږ ووایو چې دا ولټیج ګیټډ چینل دي، ولټیج ګیټډ چینلز دي که نه دا زمونږ سم لایګنډس اپریټډ چینلز دي. لایګنډز لفظ چې کومه یوز کو د لایګنډز نه به مراد زما هارمونز دي، هارمونز د دې نه به زما مراد کیمیکل اټسټرا دا شیان چې راتله او یو ګیټ د هغې د وجې نه کلاوېدو دا به او د ولټیج د هغې د وجې به دا وي چې زمونږ څه کم الکترولایټس راتله یا کم چارجز راتله پازیټیو آینز یا نیګیټیو آین کنسنټریشن ته زمونږ څه چې کم سنجیټیو دي هغه به په دې ګیټس کې به موږ وایو چې زمونږ څه ځینې ګیټس چې کومه دي زمونږ څه چې د یو شي مقدار سیوا شي نو هغه اکټیویټ کیږي نو موږ وایو چې دا اکټیویشن ګیټ دی، اکټیویشن ګیټ دی. او کله چې مقدار سیوا شي نو ځینې ګیټونه پکې داسې چې هغه ان اکټیویټ کیږي، ځینې زمونږ څه په زیات مقدار کې ان اکټیویټي او ځینې زمونږ څه په کم مقدار کې ان اکټیویټي. نو چې دا الفاظ بیا تاسو پیژنئ چې پمپس څه ته وایي. پمپس به اکټیولی زمونږ څه شیان بار ته یا انسایډ دغه کوي. په چینلز کې به زمونږ څه یا لیکي چینلي او یا به زمونږ څه د چینلز به داسې چې په هغې به ګیټس لګېدلي نو هغه به زمونږ څه خاص ولټیج اپریټ کوي، د خاص ولټیج د وجې نه به ګیټ کولاویږي یا بندیږي، یا به یو خاص کیمیکل زمونږ څه کولاوي او بندیږي، او یا به ځینې زمونږ څه داسې چې هغه به جست زمونږ څه ټچ ته سنجیټ وي. نو دا ډیلینګ به اوس موږ کوو، په دې کې به دا شیان موږ دغه کوو. دلته چې کله تاسو د ماینس دغه خبره کوئ ریسټینګ ممبرین -70 دی، -70 نو -70 چې موږ وویل -70 چې کله موږ په دې باندې مهر ولګاو چې دې زموږ څه ولټیج -70 ملي وولټ دی. اټ مینس چې دلته زموږ څه اکشن پوټینشل نه دی جنریټ شوی او دا زموږ څه په ریسټینګ ممبرین پوټینشل دی او په ریسټینګ کنډیشن کې ده. اوس که چېرته څوک راشي او دا معمولي دا ځای ټچ کي زمونږ څه دا ځای لږ ټچ کي نو په دې کې به کوم چینجز راځي، خو د هغې نه مخکې چې کله دا په ریسټینګ کنډیشن کې نو دا کنټینیوسلی دا کار زمونږ څه دا سټارټي. دا زمونږ څه بغیر د څه اکټیویټي نه پوټاشیم بار ته ولي. زمونږ څه دلته نور قسم چینلز دي، دا چینلز به زه دلته جوړ کړم. دا سوډیم چینلز دي، څه شی دي؟ سوډیم چینلز دي. دا سوډیم زمونږ څه انسایډ څه کوي؟ انسایډ راولي او یا یې بار ته ولي. سوډیم لیکي چینل دي، دا څه دي؟ سوډیم لیکي چینل دي. اوس وګورئ په دې ځای کې دا چینل چې کوم ما جوړ کړو، دا چینل د که چېرته یو کس راشي او دا ځای ټچ کړي نو دا ټچ ته سنزیټیو دي. څه ته سنزیټیو دي؟ ټچ ته. نو چې ټچ کړي دا نو دلته به د سوډیم مقدار زمونږ څه کړي دننه شي ډېرېږي. کله چې دلته سوډیم زمونږ څه انفلکس کېږي دننه چې کوم شیان تله هغې ته به موږ انفلکس وو او چې بار ته تله ای فلکس به ورته وو. نو سوډیم انفلکس چې کله زمونږ څه وشو نو د دې مطلب دا دی چې که لس سوډیم زمونږ څه لاړه د دې نه مخکې مې درته یو خبره کوله هغه تا په نیمه کې پرېښودله خبره دې وکړه. ما تاسو ته وویل چې که دا کار زمونږ څه کوي دا پمپس دي، دا 3 سوډیم بار ته ولي او 2 پوټاشیم دننه ولي. که دا 10 ځله اپریټډ شي 10 ځله ولي نو څومره به پوټاشیم دننه لاړ شي؟ 20 او سوډیم به څومره لاړ شي؟ 30. خو دا 100 ځله کار وکړي نو څومره به وشي؟ 3000 به بار ته لاړ شي او 2000 بدن نه. دا د یو پمپ دا کار وکړو. اوس وګورئ چې کله ستاسو 3000 بار ته راغلو 3000 فار ایگزامپل پازیټیو آین او 2000 دننه لاړو 2000 دننه لاړو نو د دې مطلب دا دی چې دا ستاسو څو پازیټیو آین دننه لاړو؟ 2000 او دلته څو لاړو؟ 3000. ډفرنس څومره شو؟ 1000. د دې مطلب دا دی چې دلته زمونږ څه نیګیټیو چارجز چې کومه دي د دې صرف د دې یو پمپ د وجې نه 1000
نیګیټیو پاتې شو. خو په دې کې دننه پروټین به ډفرنٹ ټایپ اف پروټین د هغې به څه نیګیټیو چارجز وي دی. نو د دې د وجې نه موږ چې زموږ څه انسایډ څه دی په ریسټینګ حالت کې نیګیټیو دی. کله چې د دې اسټیمیټ ولګېدو په دې باندې ایکسپریمنټ وشو نو هغه زموږ څه څومره -70 ملي وولټ نه واله د -90 پورې و. نو چې دا نارملي تاسو ته پته چې دا خبره ولې داسې ده چې ذهن کلیري. اوس ټچ رالی دا ټچ راشي نو په دې کې زموږ څه ایکشن پوټینشل نه پروډیوس کیږي. که زه تاسو ته په یو ګراف باندې ایکسپلینیشن وکړم فار ایگزامپل دا زموږ څه یو ګراف دی په دې کې چې کله دا زموږ څه په ممبرین زموږ څه په ریسټینګ کي نو دا موږ چې دا زموږ څه ریسټینګ ممبرین پوټینشل دی. دا څه دی ریسټینګ ممبرین پوټینشل دی او زموږ څه ریسټینګ ممبرین پوټینشل څه دی -70 ملي وولټ دی. اوس که چېرته د دې -70 نه دا -60 شي دا یا -50 شي په دې ځای باندې دا که دا زموږ څه تھریشولډ دی. که چېرته موږ سټیمولس اپلای کړو او زموږ څه دا ریسټینګ ممبرین دلته راولي دا مطلب 60 کی او بیا دا -50 ته راولي -50 ته نو د دې نه بعد به ایکشن پوټینشل جنریټ کیږي. یو کس رالی او دا ځای ټچ کو دا ځای چې ټچ کو نو دا سوډیم لوګ دننه انسایډ لاړو خو دې صرف دا ممبرین پوټینشل چې کومه دی ریسټینګ ممبرین پوټینشل دا د 60 پورې راوستو نو زموږ سره ایکشن پوټینشل نه جنریټ کیږي. اوس که چېرته لوګ سټرانګ سټیمولس رالی نو که دا زموږ سره دې پورې لاړی نو دا به نه پروډیوس کوي ایکشن پوټینشل. بیا دې دا ټچ کو نو سوډیم لږ ډېر ننوته لږ تیز نو دا به د دې پورې راشي خو بیا هم زموږ سره ایکشن پوټینشل نه جنریټ کیږي. که چېرته لږ سټرانګ دی نور ټچ کو او نور انسایډ زموږ سره انفلکس وشو د سوډیم نو دا که چېرته زموږ سره دا ځای کراس کړي دې ځای ته راورسي نو دا دې ځای ته چې په کوم ځای باندې زموږ سره ایکشن پوټینشل جنریټ کیږي دې ته موږ څه وو درې ته موږ تھریشولډ وو او دا د کوم ځای پورې چې موږ لږ لږ سټیمولس موږ اپلای کو او زموږ سره ایکشن پوټینشل جنریټ نشو دې ایریا ته موږ سب تھریشولډ وو. سب لاندې ته وایي که نه سب تھریشولډ. په دې خبره باندې دماغ لږ لږ کار کوي چې لږ لږ کوي نو پوره به اوس پوه شئ. کله چې دلته -50 شوله نو زموږ سره ایکشن پوټینشل جنریټ کیږي. خو ایکشن پوټینشل به څنګه جنریټ کیږي کله چې دا ټچ کېدو نو په دې کې زموږ سره د -70 نه د -70 نه د -70 نه کوم ځای ته -50 ته -50 ته نو په دې ځای کې زموږ سره ایکشن پوټینشل جنریټ شو. څه شو ایکشن پوټینشل. اوس وګوره دا -40 دی دا څه دی 30 دی دا -20 دی او دا -10 دی او بیا دلته 0 دی او دا بیا مطلب 10 دی دا 0 دی دا 10 دی دا 20 دی 30 دی او دا بیا مطلب زموږ سره 50 دی یا 60 دی. دا اوس وګورئ کله چې دا ایکشن پوټینشل جنریټ شو نو دا -40 شو. څه شو نور سوډیم راننوته چې سوډیم راننوته نو لس چارج یې نور نیوټریلایز کړه بیا راننوته نو چې دا داسې نیوټریلایز کوي نو دلته به زموږ سره ایون څه ته ورسي 0 ته به ورسي نو په دې ځای باندې به دا زموږ سره 0 ته ورسي. خو دا به په دې 0 باندې زموږ سره پاتې نه شي دا به زموږ سره نور دلته راځي دا چینل درته جوړوم چې کم زموږ سره دغه کېږي خو دا به ایون دلته راورسي. ښه دا به زموږ سره مطلب 50 ته راورسي چې 50 ته راورسي نو دا چینل به بیرته بند شي او دا به زموږ سره بیرته ډیپولرایزیشن راشي. چې ډیپولرایزیشن شروع شي نو ډیپولرایزیشن په دې ریسټینګ ممبرین به ونه درېږي دا به ډاون ورډ راشي او دا به بیا دلته راځي او بیا به بل ویو پروډیوس کیږي بیا به دا داسې راځي بیا به بل ویو پروډیوس کیږي بیا به دا داسې راځي بیا به بل ویو او دا زموږ ته ایکشن پوټینشل دی. دلته وګورئ دا مسله څنګه پروډیوس کیږي. وګورئ کله چې دلته ټچ وشو ټچ نو دا سوډیم چې کله دیو دلته دننه کاوه نو دیو چې کله دا تھریشولډ ویلیو نه وه کراس کړې نو په دې ځای کې زموږ سره نور چینلز دي. ښه په دې ځای کې دا قسم چینلز دا مې په بلیک جوړ کړو دا مې په ګرین جوړ کړي دا په دې ځای کې ما دا جوړ کړم دا ما جوړ کړو دا زما سره داسې چینلز دي چې دا زموږ سره ولټیج ګیټډ چینل دی. په دې باندې ګیټونه لګېدلي دي یو پې دلته لګېدلی دی بار سیټ ته دې ته وګورئ. ښه دا په دې باندې لګېدلی دی دا بند دی او یو په دې باندې لګېدلی دننه ګیټ پې لګېدلی دی دا کولاو دی. د خبر هم دماغ کار کوي.
کله چې دا سوډیم یا ریسټینګ ممبرین پوټنشل دومره او ترشولډ ته نه رسېدلي دا بند دي او دا زموږ څه دا دننه کولاوي. دا بار چې کومه دی دا بار دې ته موږ اکټیویشن ګیټ وو. دې ته موږ څه وو اکټیویشن. او چونکې په دې باندې سوډیم ان کېږي نو سوډیم اکټیویشن ګیټ دی. څه دی سوډیم اکټیویشن. او دا به بیا زموږ چې کله سوډیم یو خاص مقدار ته ورسي دا به بندېږي دې ته موږ سوډیم ان اکټیویشن ګیټ وو. اوس وګورئ کله چې دلته ستاسو سره دا ترشولډ تاسو دومره دې ته سټیمولس اپلای کو چې له اول به د لږ لږ ټچ کاوه نو سوډیم به لږ تلل خو د دې لیوله پورې به راتله ترشولډ ویلیو به یې نه کراس کوله. خو چې کله دا ترشولډ ویلیو دلته کراس کړه نو بیا ستاسو دا ګیټونه کولاو شي. دا کولاو شو او چې دا څنګه کولاو شو د دې کنفیګوریشن داسې شو. ښه دا کولاو شو. ښه دا چې کله کولاو شو نو دا به سلو بندېږي. دا به بندېږي. په دې ټیم کې دلته دا چینلز چې کومه دي چینلز دا په تاوزنډس او هنډرډس کې دي. دا چینلز چې کومه دي دا په میلیونز کې دي. په څه کې دي په میلیونز کې دي. دا کولاو شو. دا چې کولاو شو نو اوس به څه کېږي سوډیم انفلکس. خو دومره زیات سوډیم انفلکس به وشي چې زمونږ سبا د دې سوډیم انفلکس د وجې نه دا اکشن پوټنشل دا ریسټینګ ممبرین پوټنشل چې کوم زمونږ سره نیګیټیو پولرایزډ و نو دا به زمونږ سره 40 بیا -30 بیا -20 بیا 10 بیا 0 نیوټرلایز شوه. خو دغه را روان دي نو دا به پلس څه شي زمونږ سره +10 +20 ایون دا به 50-60 پورې لاړ شي. نو موږ په دې ټیم کې دې سټیج ته موږ وو چې دا کم نیګیټیو چارجز زموږ څه وو دا مطلب نیګیټیو چارجز وو دا نیوټرلایز کېدل نو موږ وو چې په دې ټیم کې دا زموږ سره دغه ته موږ څه وو دا زموږ سره ډیپولرایز کېدل نو دې ته موږ ډیپولرایزیشن وو. که د ډیپولرایزیشن لفظ تاسو په کتاب کې په کوم ځای کې یا په تاسو په ECG کې مې ویلی چې ډیپولرایزیشن اف د وینټریکل او ډیپولرایزیشن اف د ایټریا او ډیپولرایزیشن ډیر نو ډیپولرایزیشن از نتھنګ جسټ زموږ سره چارجز ډسټریبیوشنز دی چې اول زموږ سره نیګیټیو ممبرین او اوس هغه زموږ سره ډیپولرایز کېږي 0 باندې مکمل نیوټرل شوه او بیا زموږ سره بیرته پازیټیو شوه. دې ته زموږ سره دې پروسس ته موږ ډیپولرایزیشن وو. نو ډیپولرایزیشن څه شی دی چې په هغې کې نیګیټیو ممبرین چینج شوه څه ته پازیټیو ته. اوس کنفیګوریشن څه شی شو سوډیم ګله دننه څومره لاړه سوډیم ګله ډېر شی لاړه نو 50 شو که نه. نو اوس کنفیګوریشن دننه بدل شو. اول زمونږ سره کنفیګوریشن چې ما تاسو ته جوړ کړی و څنګه و کنفیګوریشن زما سره داسې و اول دا پازیټیو اوس وګورئ دلته زمونږ سره دا انسایډ لاړه نو چې انسایډ لاړه ریسټینګ ممبرین آوټ سایډ زمونږ سره څه و پازیټیو خو اکټیو ممبرین زمونږ سره څه شو انسایډ پازیټیو شو. اوس وګورئ دا پروسس چې کله داسې کېږي نو دا چینل چې کومه دي دا چینل دا زمونږ سره دا یو رو کلوز کېږي کله چې دلته دا پازیټیو آین زمونږ سره 50 ته ورسي په ځینو کې 10 ته ورسي په ځینو کې 20 ته ورسي په ځینو کې 60 ته ورسي نو دا چینل باندې دا ګیټ بند شي. دا چې کوم ان اکټیویشن ګیټ دی ان اکټیویشن ګیټ به اوس څه وشي ان اکټیویشن به کلوزډ شي. دا ان اکټیویشن کلوزډ شو او دا زموږ سره کمپلیټلی اوپن شو. نو اوس وګورئ دا ولټیج ګیټډ چینل دی د دې 3 کنفیګوریشنه موږ وویل. یو کنفیګوریشن موږ داسې ووه چې فار ایګزامپل دا زموږ سره کوم چینل موږ جوړ کړو یو کنفیګوریشن یې زموږ سره داسې دی دا کنفیګوریشن دا کولاو ان اکټیویشن ګیټ او اکټیویشن ګیټ څه بند و دا زموږ سره په دې کې دا ګیټ لګېدلی دی. بیا کله چې زموږ سره ترشولډ ته ویلیو ورسېده نو دا زموږ سره په کولاوېدو کې شو او دا په بندېدو کې شو او په دې کې زموږ سره سوډیم انفلکس چې کوم هغه شروع شو او کله چې سوډیم ډېر زیات سیوا شو دننه بند شو او دا څه شو اوپن شو. نو موږ وایو چې دا کنفیګوریشن چې کوم دی دا په ریسټینګ کې دی یا ریسټینګ ممبرین پوټنشل کې کنفیګوریشن داسې دی بیا په ایکشن کې زموږ سره په اکټیو کې داسې دی او بیا چې زموږ سره پولرایز شي کمپلیټلی ډیپولرایز شي نو په ډیپولرایزډ کې بیا زموږ سره داسې دی. نو په دې طریقه باندې دا کار کوي خو کهاني په دې ځای ختمه نه ده.
کهاني په دې ځای ځکه ختمه نه ده چې کله زمونږ سه دا ایریا دلته راله او دې دا کمپلیټلی پولرایزډ کړه نو په دې ځای کې د دې خوا ته زه به یو دلته جوړ کړم په دې ټول سرفیس باندې میلیونز دا پمپس هم دي ښه دې ته وګورئ دا زما سه پوټاشیم پمپ دی دا پوټاشیم پمپ دی خو دا پمپس زمونږ سه ولټیج ګیټډ پمپس دي یا چینلز دي چې هغه د دې ولټیج سره کولاویږي او بندیږي کله چې زمونږ سه کنفیګوریشن دلته دې ځای ته ورسېدو او زمونږ سه پازیټیویټي انکریز شوه نو دا داسې کار وکړي چې کله دا بند شي نو دا زمونږ سه کولاو شي او دا بار ته پوټاشیم ایشتل شروع کړي څه وکړي بار ته پوټاشیم ایشتل شروع کړي او پوټاشیم بار ته پمپ کوي پوټاشیم څه کوي بار ته پمپ کوي پوټاشیم چې کله بار ته پمپ کوي نو ما تاسو ته وویل چې یو خو سوډیم انساید را روان دي او بل ته پوټاشیم وځي نو چې کله دا ځای زموږ سه بند شي او دا پوټاشیم زموږ سه بار ته ویشتل شروع شي سوډیم بند شو که نه دننه راتلی شي نه بار ته تلی شي خو څه شی بار ته سټارټ شو پوټاشیم نو اوس به څه چل کیږي په دې پوینټ باندې ستا دا کلوزډ شو او پوټاشیم بار ته ایشتل شروع شو نو زمونږ سه به اوس دا کم طرف ته را رواني واپس به خپل نیګیټیو طرف ته را رواني چې واپس نیګیټیو طرف ته روان دي نو دې سټیج ته مونږ وو چې دا زمونږ سه اوس څه کیږي ریپولرایزډ کیږي نو دا ریپولرایزیشن مو پېژاندو چې څه ته مونږ وو اوس وګورئ ریپولرایزیشن چې دلته دې ته راورسېدو ماینس دا زیرو ته راورسېدو نو را روان دي چې دې 50 ته راورسېدو نو په دې 50 باندې دا نه سټاپ کیږي څه کیږي دا به ماینس 60 شي دا به ماینس 70 شي دا به ماینس 90 شي او دا به دې ځای ته ورسي دا کم چې زمونږ سه لاړې او د ریپولرایزیشن نه کوزه لاړې زمونږ سه دې ته مونږ څه و هایپر پولرایزیشن ورته و نو هایپر دې ته و هایپر سیوا ته و که نه پولرایزډ شوه مخکې 50 وه خو په 50 باندې بریک ونیو او راله او دا کوم ځای ته ماینس 90 ته یا ماینس 70 ته راورسېدله نو موږ وایو چې ممبرین زموږ څه څه شو هایپر پولرایزډ شو په دې سټیج کې که تاسو وګورئ کله چې سټیمولس زموږ سره رالی او هغې دا میکانیزم کاس کو نو په دې کې ستاسو پولرایزیشن وشو بیا ریپولرایزیشن وشو بیا هایپر پولرایزیشن وشو که په دې پیریډ کې په دې سټیج کې ته داسې کار وکړې داسې کار چې څومره سټرانګ سټیمولس ولینئ او ته دې نیوران ته اپلای کړې او دا ته سټیمولیټ کړې نو دا نه سټیمولیټ کېږي موږ وو چې هغه سټیج په نیوران کې یا په مسلس کې یا په ایکسایټیبل سیلس کې چې څومره سټرانګ سټیمولس هغې ته دغه کې اپلای کې پرووایډ کې هغه زموږ سره څه کېږي نه سټیمولیټ کېږي دې پیریډ ته موږ کوم پیریډ وو دې ته موږ ریفریکټري پیریډ ووایو نو چې د ریفریکټري پیریډ خبره یې کوله نو دا به زموږ سره هغه ټیم وي چې په دې ټیم کې زموږ سره دا هایپر پولرایزیشن